چیلنج 1 د دې لپاره دی چې دلته وی چې را یو کیلیفورنیا سیل ټیکس لاز دی چې دلته وی چې کیلیفورنیا سیل ټیکس لاز have changed and we need to alert our customers to this through email. څه مطلب دوی چې د ټیکس لا چې دی هغه چینج کړ نو اوس موږ باید کسٹمرز ته خبرداري ورکړو د ایمیل لارې چې یاره موږ باندې ټیکس زیات شو یا کم شو نو تاسو دې خبري دلته به سوال ته موږ ته څه شوی what are the emails of the customers who live in California تاسو به څه کوئ تاسو به هغه ایمیلز پیدا کوئ چې هغه په کیلیفورنیا کې اوسېږي او هغوی ته به یو ایمیل کوئ مقصد دا دی چې ایمیل به کوئ نو تاسو به صرف کار دا وي چې په کیلیفورنیا کې کوم ایمیلز موجود وي تاسو به صرف هغه پیدا کوئ تاسو چیلنج صرف هم دومره دی صحیح ده د دې ویډیو لپاره هند دا دی چې تاسو به څه شي کوئ د ایډریس او کسٹمر ټیبلز به یوز کوئ او لوک ات د ډیسټریکټ کالم هغه ډیسټریکټ کالم چې کوم دی هغه به چک کوئ صحیح ده هند دومره تاسو ته هند کې به تاسو څه وکړئ کیلیفورنیا ډیسټریکټ چک کوئ چې یاره تاسو باید کوم هغه شرط وړاندې کوي چې هغه کیلیفورنیا ده نو دومره هند مې همدا چې مطلب تاسو به یو شرط وړاندې کوئ او بیا به د هغې ایمیلز څه شی راځي دا راځي ایکسپیکټډ ریزلټ یې دا دي تاسو کولی شئ چې کله تاسو سره دا ډیټا راغله نو بیا به څه شوي ستاسو هغه سوال یا چیلنج صحیح حل شوی وي صحیح ده خو که بیا هم چاته څه پرابلم او یا څه مسله ورته تاسو کولی شئ ما سره زما په ایمیل باندې یا واتساپ باندې ما سره رابطه وکړئ انشاءالله زه مو په خدمت کې او ستاسو هغه چیلنج به زه سالو کړم صحیح ده راځم دویم چیلنج ته دلته دویم چیلنج کې مونږ سره دلته به اول تاسو زه دا ووایم چې چیلنج مونږ سره دا دی چې get a list of all the movies Nick Wahlberg has been in مطلب ما ته هغه ټول موویز دغه کچغه کې نیک کار کړی صحیح ده خو دلته تاسو ته لګ وړاندیز مطلب ډسکرپشن هم پکې درکړی چې کسٹمر walks in and is a huge fan of the actor Nick Wahlberg and wants to know which movies he is in مطلب یو کسٹمر مونږ ته راغی مونږ ته وایي چې یاره ته ما ته ټول د نیک موویز ما ته راکړه نو مونږ به څه کار کوو مونږ به د هغه ټول موویز راوباسو چې هغه په کوم موویز کې کار کړی دی صحیح ده د دې لپاره ما تاسو دلته هند درکړی دی چې څه شی دی you will need to do 2 joins in a row to do this in a single query تاسو باید 2 joins استعمال کړئ صحیح ده Try using the online documentation or a simple Google search to see how this is done. Tables to use actor, film or film actor. دا ټیبل پکې یوز کیږي تاسو دې باره کې لږ ګوګل سرچ هم وکړئ چې دا څنګه وکړو که بیا هم تاسو سوال نکو انشاءالله زه مو په خدمت کې ما او انشاءالله تاسو مخکې مې ورته ویلې ما سره هر رقم رابطه کولی شئ زه به انشاءالله ورته سولو کوم خو خپله پې کوشش وکړئ چې څومره تاسو دې چیلنج دپاره په ګوګل کې سرچ کوئ هغومره به ستاسو علم ورسره زیاتیږي او ایکسپیکټډ ریزلټ به څه شی وي دا شانته کې که تاسو داسې ایکسپیکټډ ریزلټ راوښکو نو ستاسو دا چیلنج به سولو شوی وي صحیح ده امید ده چې تاسو په دې ویډیو کې ډیر څه زیات زده کړی وي او دا چیلنج باندې ځان پوه کړی وي لکه تیره ویډیو کې مې چرته ویلي چې دغه ویډیو ما دلته کټ کا نو امید ده چې تاسو په جوینز باندې هم پوه شوي یې همداسې یونین باندې هم پوه شوي او په ټول ټاپکس باندې مو ذهن خلاص شوي بیا هم د ټایپ که چا پې ذهن نه رسیږي 2-3 ځل دا ویډیو وګورئ انشاءالله ستاسو به پې ذهن خلاص شي نو په نیکسټ ویډیو کې به په نیکسټ ټاپک باندې غږیږو اوس وخت دپاره ښه وخت درته غواړم الله پامان